السلام علیکم نن د پته الله او د وقاص چیلنج گیم دی نو گیم چې میکم را وړه په دې باندې باندې خیر سره گیم شروع کوم نو د پته الله او د وقاص گیم دی بیا به د حبزان او د اناب گیمی او دا په صاحب په دغه کې وزي بای کې وزي نو بیا به د ګټل ګټل یو یو میچ وکم ان شاء الله نو تاسو هم تخانه لای او راځي مونږ هم تخانه لای ها نو شروع کوم 3 2 1 گو good win بس راشا ها زبا 3 2 1 جو يا ما تاس ستارت علي ها 3 2 1 جو وش كم ديك انا نو د ساقبا ستاو د دې میچ دی راشه دې صحیح دی کنه زا 3 2 1 جو ايه زانه دې یو کش کې وای راشا ستاو دے زان میتے تا گٹھے لیو کنا راشا ستا سوس پائنل لے خا زان تری پائنل لے تا 3 2 1 گو وین ها وسه یو بل گند داش راخو دا غیدا پارا تیار کو ها